مانه تسکین مانیروال صاحب دغه انتخاب یو څو شعرونه چې په ړومبي ځل مې لو شوي وو که مې ونې لاندې هلته کېناست یم فکر وړی لاس تر زنې لاندې او څه مې د ژوند پوښتنه کوې د هغه ښکلي مخ کې د وینځې ژوند څنګه تېرېږي د مېرمنې لاندې زه خو زه خیر دی ته هم مخکې غوندې پاتې نه یې دواړه دلیږو د حالاتو د میچنې لاندې تسکینه داسې اذیت سره احساس مخ کړمه هم مې د پاس غني راښکې شي هم مې غني لاندې د تسکین صاحب دغه شعرونه چې چاپیر چې څه کېږي یم فکر وړي چې اسرافیل ولې شپېلی نه وهي ما نه رنګینه شاعري مه غواړئ د مړي کور کې څوک توری نه وهي او دغې هم ویلي چې حالاتو راکو که بخت راکو هر څه چې وګزارې سخت راکو او ربه مننه ده ستا ډېره ډېره جیب دې خالي او زړه دې مست راکو ما وی دنیا سره به جنګ کومه ما له خو یو سړي شکست راکو خو بس چې یو ځل یې خپېمان وینم د وخت مالکه که دې وخت راکو پتنګ خو لاړ بر لمبه شو بس یې پاتې شوې تسکین لالا تسکین لالا شعر دی پتنګ خو لاړ بر لمبه شو بس یې پاتې شوې د تماشبینو په خولې تشې تبصرې پاتې شوې او فقیر چې ډېر غوسه شي ځان له بس څپېړه ورکړي مونږ بېوسو سره هم تشي خیرې پاتې شوې او څومره کږرې پې تړلې څومره ناز دی وبې تسکینه څنګه لوی لار کې بې سرې پاتې خو دغه شعرونه هم دي چې ستا تالاش کې روک ستا فکر وړی یم جانانه کم خوا به دې ګورم ستړی ستړی یم جانانه وخت چې مې په هر طرف وړي د مجبورۍ به ځم زه خو د اوبو په سر خسنی یم جانانه هغه چې ژوند په هر قدم رنګینه کړی و هغه تسکین اوس ژوندو کې مړی یم جانانه یارانه لاړه را روي سلام ته ورسېده کیسه د مینې وه بس خپل انجام ته ورسېده او هغه خبره وه چې زه او ته پې پوه یو سره هوا یې وکړه یاره خاص او عام ته ورسېده چې د منونو خاورو لاندې شم نو وبه وایم چې قافله د ستړي ژوند مرام ته ورسېده ګناهګار دواړه و د مینې په ګناه کې اشنا سزا یوازې ما تسکین بدنام ته ورسېده بې مروته او بې پته یاره چرته یې نه دي لګي پته یاره او عمر له دا یوه خبره بس دی چې درته نه یم ملامته یاره او نیغ درته ګورم زما سترګې وځي سټ ته شمات چې ګورې ښکته یاره او لکه دیوال درته ولاړ دی تسکین سای وتلی د صورته یاره او ما ته به دغه خبره تصویر درته ولاړ لکه تصویر دغه خبره به راته درمانه کوله وي چې دغه زما په اتم کلاس کې ومه او چې دا زما ړومبی غزل دی دا زما